السلام عليكم. نن راغله ما پایپ هیز پاکتا چې دو دی سټن سا نږدو ځای دی په برمنګم کې، خو ډېر ښایسته پارک دی چې د دې نوم هم دی پایپ هیز دې پارک، خو دا خو ډېر ستر پارک دی. د دې ونو نه شاته ځایونه پراته دي، داسې دې طرف ته دومره ځای دی. او بیا داسې چې زه درته اوس دو سیراک وشی مانو یا هغې طرف ته لکه یو کار پارک دی چې اوس ما موټر ودرولو، نو دا ونو ته تاسې وګورئ. ماشاء الله الحمدلله دا څومره ونې دي او لوی لوی. نو هغه خبره چې که دلته کې دبزې او ګډې چا راوستې، نو دا خو یغو دپاره ډېر لکه صحیح ځای دی. زیم کنه ستر کې به اوچتې نه کېدې مځکې نه، بس دا بیروی بخری ټوله ریځې. نو څومره خوسته رڼا ده په دې طرف ته ځای منې. ځنګل دی، پورا ځنګل. خو نور خیر خیریات دی، د رب العالمین نه به خیر غواړه ما د ټولې دنیا دپاره. آسمان وګورئ، جوس پکې روان دی، داسې شین آسمان دی لکه ډېر لکه ښایسته رنګ دی. نو زه اوس به په هغې طرف باندې ځکه نه سم چې دا سشتانه صرف میرا خو نه چل دی، نو دې پله خو چا سپیرې پریشری دي. الله دې خیر وکړي، اسپې هیڅ پاته نه لګي. تکړه اسپې دی. داسې نور هلکان رالو، خو دوه خپل سپی تړلی دی. دې سپی ته وګورئ دا څومره تیزه منډه وایي. ما خیال دا ګری هاوند دی. ایکسکیوز می.